په پاکستان هېواد کې خپلو ټولو افغان کډوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خدای پاک دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. محترمو، نن موږ د کوټ په ښار کې زموږ کوم افغان کډوال چې دي د افغان کډوالو شورا ده هغه راغلي یو، د خپل پر مسایل باندې سره کښېنستلي یو. زموږ د مین مقصد دا دی چې موږ د پاکستان د اسلامي جمهوري حکومت څخه او د دوی د ملت څخه قدردانۍ کوو چې 40 کاله مسلسل زموږ د افغان کډوالو میزباني کړې ده او موږ د خپل په غیږ کې ځای را کړی دی او زموږ د افغان کډوالو سره هر نوع اسلامي بشري همدردي کړې ده. خو اوس په د اخرو کې داسې شرایط خراب شول چې پاکستان بار بار موږ افغان کډوالو ته ټیمونه راکړي دي چې تاسې افغان کډوال به وځئ. خو موږ افغان کډوال دلته په پاکستان کې په درو برخو کې میشت یو. یو هغه افغان کډوال دی چې د ډیر د تیرو 4 لسیزو څخه یا د 40 کالو څخه پراته دي چې هغه شنه کارډونه یا پیوار کارډونه لري. یو هغه افغان کډوال دی چې په 2019 کې د IOM او حکومت پاکستان او د افغانستان د پخواني حکومت د خوا سره رجسټر سو چې افغان سټیزن یا ECC ژړ کارډونه یې ورکړل. یو هغه افغان کډوال دی چې په 2021 کې په افغانستان کې سیاسي تحولات رااله. هغه افغان کډوال دی چې تعداد یې تقریبا 9.5 لکه افغان کډوال ښودل کیږي چې هغه اکثره د پاکستان په غټو ښارونو خاص کر اسلام آباد، پیونډیو، په پېښور او کراچي د کوټ ښار کې څه ناڅه میشت دي. نو اوس دلته د پاکستان حکومت دا خبره کوي چې افغان کډوال چې کوم اسناد نه لري په هغه کې د زموږ 8 لکه افغان کډوال ECC کارډو درلودونکي هم ښودل کیږي چې دا به وځي. حتی دلته په بلوچستان کې د کلا سیف الله او دوکۍ په دې علاقو کې نوټیفیکیشنان هم ورکړل شوي دي. موږ دا خبره بار بار هم د میډیا سره شریکه کړې ده، خو نن دا زموږ اجماع چې راټوله شوې ده موږ د حکومت پاکستان د ولس او د دوی د ټولو سیاسي پارټیانو څخه په ډیر درنښت دا غوښتنه کوو چې 40 کاله تاسې موږ ته مهمان نوازي وکړله، زموږ میزباني مو وکړله، موږ ستاسې زموږ کشر در مشر پورې ستاسې شکرګزاره دی. خو یوه غوښتنه مو دا ده چې زموږ دغه د ECC کارت درلودونکي افغان کډوال چې دي دلته جایدادونه لري، دلته یې کاروبارونه دي د لوکل خلکو سره، دا تر 31 مارچ پورې د خپل کاروبار بېلولی نشي او دوی د خپل جایداد په دې شي باندې څه وکړي. دا د ښارو کې چې کوم افغان کډوال دي دا مجبوریتونه لري او کوم چې په کیمپو کې دا وخت په پاکستان کې 450 ارویز یا کیمپ دي په هغه کیمپو کې دا د ژړ کارډو درلودونکي قسم په الله چې زه واخلم دا پر د میډیا باندې ټول افغانان ویني، ټول کډوال ویني، ټول ادارې ویني، دغه وس ولاکه لري چې دوی خپل دا کډه در افغانستان پورې یوسي. او رالو د شنو کارډو د شنو کارډو د خبر هم دا کېږي چې در سپټمبر پورې به دوی وځي. نو موږ د پاکستان حکومت څخه، د دوی د عوامو څخه، د ملګرو ملتونو څخه، د خپل حکومت څخه، د اسلامي نړۍ څخه دا غوښتنه ده چې 28 لکه افغان کډوال دلته پراته دي. که فرضاً د افغان کډوال ولاړ شي په افغانستان کې لوی بشري ناورین رامنځته کېږي. د دا دونه سمبالېدل دا ډېر ګران دی. په کار دا ده زموږ د اسلامي او انساني همدردۍ په خاطر د ټولو دغه اړو قوتونو څخه او د زموږ د افغان کډوالو سره چې د چا تعلق دی د ټولو ادارو سره زموږ دا د انساني غوښتنه ده، بشري غوښتنه مو ده، اسلامي غوښتنه مو ده چې تاسې زموږ د دغه افغان کډوالو په اړوند چې کومه پرېکړه شوې ده در دغه پر سره غور پر وکړي او دغه زموږ د افغان کډوالو غږ واوري. دا په یوه میاشت یا په 2 میاشتې یا په 1 کال باندې دا وتل نشي کېدلی. وطن مور د وطن د مور حیثیت لري. موږ افغان کډوال ځو خپل وطن ته، خو په دای شرایطو باید ولاړ شو چې موږ دلته د خپل کم کاروبار چې دی دا په ښه خوشحالي باندې ختم کړو. دا خدای پاماني په یوه میاشت باندې نه کېږي چې دا موږ کم د خپل په لوکل ورونو سره خدای پاماني اخلو. نو په کار دا ده زموږ نه یوازې زما بلکې د ټولو افغانانو دا غوښتنه ده، د ټولو افغانانو دا هیله او توقع ده چې زموږ افغان کډوالو ته وخت ورکړل شي او زموږ د افغان کډوالو غږ واورېدل شي. زموږ په وطن کې زموږ حکومت باید زموږ غږ واوري. هلته چې کوم افغان کډوال روان دي یا تللي دي د هغو ته باید د مځکو سهولیت ورکړل شي، تعلیم او د صحت سهولیت ورکړل شي او دلته ملګري ملتونه باید زموږ غږ واوري. UNHCR سره فنډ کم دی، د IOM سره فنډ کم دی، د موږ هم د دې نړۍ د بشریت یوه برخه یو. نو په کار دا دی چې دا زموږ مشکلات ته وکتل شي او زموږ د دغه افغان کډوالو غږ واورېدل شي او دوی پر دغه پالیسي او پر دغه پرېکړه باندې د سره غور وکړي. مننه.